pe hai granos dacă un copă tere gelăsă că mă atât nehdirșăm ne atât dirșăm luăst mă ul ăsta ci de man fi ia ta fric barhawa se ha sualuna mă car crezi pur ahisel kede ta su kawala se mahkini video cu re خپل پوښتنې په کومنت کې راته مطرح کړئ. نن غواړو د شپږم څپرکي یا شپږم فصل اخیرنی درس نه دیرشم لوست دی. همغه لوست ولولو صفحه هم اته درې اتیایمه او پنځه اتیایمه صفحه ده. بیا هم په منفي باندې کار کوو خو په منفي په هغه برخه باندې کار کوو سي یوې زاو لسیز برخه یې صفرونه یي او دلته موږ له پور اخیستلو څخه هم باید استفاده وکړو. داسې په منفي کې څه ډول پور اخیستل کېږي په تېرو جلسو کې مو هم ویل دي، خو نن فرق او تفاوت یې دا ده چې موږ په یویز او لسیز کې صفرونه لرو. کله چې صفر ولرو نو څه رقم کېږي یا هم څه ډول پور اخیستل کېږي. په ګډه سره دا برخه کاروو. هیله منده یم چې تاسې ښه په دقت سره تختې ته متوجه اوسئ تر څو همغه سوالونه او پوښتنې واخلئ. دلته مې لیکلي دي 400 منفي 164، یعنې 400 افغانۍ لرم، د 164 افغانیو زه د ځانته مثلا یو څه اخلمه. نو دلته له 400 کله چې 164 افغانۍ لاړې سي څو پاتې کېږي؟ پورته صفر لرم هیڅ. په منفي کې مو ویلي وو دا بخش بخش کوو، یعنی نیمه کوو، به یې هره برخه خپل هغه ځای لري. مثلا صفر او شپږ څه شی دي؟ یویز دي. صفر او درې لسیز او څلور او یو چیری سلیز برخه ده. نور په فکر کې همغه چوکات جوړو. اوس دلته هیڅ شی نه لرم، شپږ روپۍ باید تر چې مصرف کمه، دلته باید زه پور واخلم. که څنګ ته وګورم، لسیز ته وګورم، دلته بیا صفر ده. له صفر نه صفر ته قرض نه اخیستل کېږي، نو څه شی وکمه؟ له سلیز نه باید چی واخلمه؟ پور واخلمه. سلیز کې زه څلور لرم، له څلورو نه یو راسن یې په یویز باندې نسم اچولی، صحیح قرض نه سم ورکوي. اولی باید لسیز ته قرض ورکمه، بیا باید یویز ته قرض ورکمه. اوس که زه دغه څلور نه یوه روپۍ کمه کم، دلته څو پاتې کېږي؟ درې پاتې کېږي. یو دلته واچوم، دا څو کېږي؟ دا لس کېږي. خو زه له دې لسو نه غواړم یوه روپۍ په دې بل صفر باندې واچوم، یعنې یو قرض ورکمه، نو دا به لس سي. او دا سي لس و، دا به څو سي؟ دا به نه سي. په دې شکل باندې دام له منځه ځي او دام له منځه ځي. اوس لس لرو، له لسو نه باید شپږ کم کړو. کله چې لس ولرو موږ دلته په کرښو باندې هم کار کولی شو، همداسې په لسونو د لسو په ګوتو باندې هم کار کولی شو، قلمونه هم راخیستلی شو. لس لرو، له دې لسو نه زه دغه شپږ کموم، څو پاتې سو؟ څلور پاتې سو. نو دلته چی لیکمه؟ څلور، په دې شکل سره. نه لرو مثلا داسې یو دوه درې څلور پنځه شپږ و اته نه. دغه نه لرو دا درې ورچې ایسته کومه، صحیح ده؟ دغه درې څو پاتې سو؟ یو دوه درې څلور پنځه شپږ، شپږ پاتې سو. او دلته څلور له منځه لاړه ځکه قرض مو ورکړه، درې پاتې سو. له درې نه یو لاړ سي، دوه. څو پاتې کېږي؟ دوه سوه څلور شپېته افغانۍ پاتې کېږي. یا راځو مثلا دلته بل سوال ته. دلته موږ یوازې لومړۍ خانه یا هم همغه یویز یې صفر لرو، دا څه ډول کاروو؟ بیا هم له صفر نه پنځه نه وړل کېږي، له یوه که قرض واچوو دې ته، دا څو کېږي؟ دا لس کېږي. دلته صفر پاتې کېږي. اوس که له لسو پنځه لاړ سي، څو پاتې کېږي؟ دغه پنځه لرم، پنځه نور ورسره یو ځای کم، لس کېږي. نو که پنځه ورچې کم کمه، چی پاتې کېږي؟ پنځه پاتې کېږي. پنځه. دلته صفر لرم، یو خو می قرض ورکړه، دا خو له منځه لاړ. دلته صفر لرم، له صفر نه دوه ځي؟ نه ځي. نو اتو نه قرض بیا چوم، چی کېږي؟ لس کېږي. دلته اتو نه چی پاتې سو؟ و پاتې سو. اوس له لسو نه چی دوه لاړ سي، وروسته له دوه نه حساب کوو، درې څلور پنځه شپږ و اته نه لس، څو پاتې سو؟ اته. دلته څو لیکمه؟ اته. او له و نه باید درې لاړ سي، مثلا یو دوه درې څلور پنځه شپږ و، دغه درې ایسته کم، څلور پاتې کېږي. په دې شکل سره، یعنې څلور سوه پنځه اتیا افغانۍ پاتې سول. په بله برخه کې بیا هم زه چی لرم؟ یویز او لسیز مې صفرونه دي. کله چې دلته کار وکم بیا هم باید له پور نه کار واخلم، ځکه هیڅ روپۍ نسته راسره خو درې افغانۍ به مصرفوم، یا هیڅ قلم راسره نسته خو مجبوره یم درې قلمه خپل خور یا ورور ته ورکم. نو دلته زه باید قرض واخلم، له چا نه قرض واخلم؟ له لسیز نه. لسیز خپله صفر ده، چا نه قرض واخلم؟ له سلیز نه. سلیز نه لسیز ته قرض اخلم، سي لس کېږي. په دې شکل سره. اوس
للسونا يعني للسيزنا يويست قرزة چوم سي لسكيجي دلت يو سي حال تلار سي دلت پورت چي پاتي كيكي نه پاتي كيكي پا دي شكل سر چو پاتي كيكي نه او دلت پينزو پزاي چي پاتي كيكي تلور وست للسونا بايت دري كم سي يو دوا دري تلور پينزو شباك و اتا نه لس لدي لسونا دغا دري يستكوام چو پاتي كيكي يو دوا دري تلور پينزو شباك و و پاتی سو پدی شکل. ل نه نباید دو کم کم. نه نسی چپارا سو نه عتر سو پاتی سو و. بیا هم و. او دلت تلور نسی اولار سی دری. دری سو و و یا پاتی سو. نو داو زموگا و دیتاسیل و. زموگا و دیتاسیل و چی شیو؟ ده دری رقمی عددو نو تفریق چی یویز او لسیز یا صفر بی. یویز لسیز. یویز یویز او لسیز یه سفری مو کولای سو پو پورا خستلو سره دا مرحله مخته یو سو او کولای سو سی دغه عادت په اسانی سره او په ډیری اسانی سره او کولای سو دا منفی کو او حل وکړو تاسو کولای سئ د کورنۍ دندې په هایس باندې تاثیر اسې د تاسو کورنۍ دند په دراتیم صفه کې تر پنځاتیم صفه پورې ډیر زیات مثالونه راغلي دي هم لکه په خو غوندې مثالونه راغلي دي چې دلته کارتون تاسو ویل دي سي لوی دنده ده یعنی سي مشق او تمرین ده د ټولو درسونو او دلته مثلا موږ ویل اوس دغه سل به حسابو ترڅو بل سل راکي مثلا یو دوا دوا سل جمع یو دوا درې څلور څلور سل مساوي په دوا څلور څوک کې شپږ سل کې یو دلته به همغه سي دوا جمع څلور مساوي په شپږ لیکو دا مغه مثالونه دي سي تیرو ویډیوګانو کې موږ تاسو ته درسونه کار کړی دي تاسو کولای سي له موږ ویډیوګان څخه ګټه واخلئ یو دا کورنۍ دنده سرته ورسوئ کله سي دا کورنۍ دنده مو سرته ورسوله موږ ته په لاندینی ایمیل ادرس راولیږئ تر څو وګورو تاسو درسونه زده کوئ که نه او د دې لپاره سي نوی لوست ښه زده کوئ تاسو باید مخکې تر مخکې وام فصل مطالعه کړئ تر څو موږ د ضرب په مفهوم باندې ښه پوه سو د نویو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب او لایک کړئ تر بیا ښه وخت او ښې چلی